خپل یو ګران ملمره غواړم د هغې نه مخکې هغوی ته یو شعر ډالۍ کوم. زړه دا د مینې خاپیری به درنه وباسم، زړه دا د مینې خاپیری به درنه وباسم، تاکي مستي شوي مستي به درنه وباسم. زما غربت پورې خندا مه کوه، وخت به راشي د خان بچیه دا خانی به درنه وباسم. ګران میلمه ته دعوت ورکوم آل ټمپر اسوسیشن نائب صدر حاجی لیاقت مسعود صاحب چې هغوی راشي ستاسو د لاسونو پړکا کې. بسم الله الرحمن الرحیم. تمام پښتانه قوم ته چې څومره نن دی د خپل پښتانه قوم پر ریاست باندې راغلی دی، په یو اتفاق باندې جمع شوی دی، نو دا که څومره ځوانان دي څومره مشران دي، نو دې ته زه ټولو ته سلام پېښ کوم، د ټولې بھرپور شکریا ادا کوم. دا د پښتانه قوم چې کومه کلچر ډي ورته وایي، د موږ د خپل پښتانه قوم رواج د کوم وخت نه شروع شوی دی، په دې کې لکه دا دوه درې کاله کېږي، پنځه یا شپږ کاله کېږي. موږ تاسو چې څومره پښتون قوم یي، دا پښتون قوم د ملک خلاف نه یي، دا پښتون قوم د تاریخ نه په خپل ملک باندې په خپلو حلقه باندې په دې باندې دردېدلی دی. داسې اتفاق و موږ تاسې په پزل د حلا کوي لکه چې دا نن څومره په یو اتفاق باندې راغلی یې، د موږ د تاسو داسې اتفاق هوي، تاسو د موږ د تاسې اتحاد هوي. په دې کې لکه دا نن د موږ ځوانان وید پښتون شو، سردار شاهین پښتون شو، ورسره چې نور څومره ملګري دي، حیات پښتون شو، قاسم پښتون شو، نور ها ډېر ملګري چې د دی بدانن سټیج باندې په اتفاق باندې دغ دې دا پورا میاشت ابوبکر شو، ورسره نور څومره ملګري وي، د چا نه مې نه واخلم، هغې نه هم زه مذرت غواړم. چا په دې باندې خفا نه شي چې ستړی استمن اکړی وي، نوم یې نه خلم. قاسم بای شو د موږ د بلدیا ټون والا، بشیر ملنګ چې کوم دی د اتفاق ته پورا، هغه د موږ د پاره پورا یو غر دی، همېش د پاره دی د موږ د پښتانه قوم په اتفاق کې لګیا وي. نو زه د دغې کسانو بھرپور شکریا ادا کوم، بھرپور سلام هم ورته پېښ کوم. د موږ تاسې پښتون قوم یک یو اتفاق هم هوي، په خپله کې زید په خپله کې غوسه په پښتانه کې دننه چې کله داسې ولا دی لکه چې دا نن قوم پښتون ګلونه راغلی په یو اتفاق باندې جمع شوی، په دې کې دننه وړو وړه قومونه بیا نه اخلي چې دا مسو دی، دا کوټېوال دی، دا کاکړ دی، به جوړی دی، پلونی دی، دا په یک یو نامه باندې راځي د پښتانه په نامه، هغې پښتانه نه بعد دا پښتانه پاکستان څلور صوبې کې تسلیم شوی دی، څلور صوبې کې تسلیم دی، په غیر بادشاهۍ کې هم دی، په هر پرټۍ کې دی. پاکستان کې ډېرې پرټۍ چلیږي، پی ټی آی دی، پیپل دی، مسلم لیگ لون دی، پی ټی ایم چې کوم دی، دا هم یوه پرټۍ ده. دا هم د اوسه پورې غلطه ناجایز ده، په یو ځای کې هم نه دا کړی دی، ما ورسره هیڅ چکټ نشته، خو دا هم یوه پرټۍ ده. نو که پی ټی ایم دی، که این پی دی، که په کومه پرټۍ کې دی، پرټۍ دی هغه خپله وي، خو چې کله د پښتانه قوم داسې نمندګیري وي، داسې اتفاقي وي، داسې نعره وي لکه چې دا نن یې ده، دو د پرټۍ پرټۍ نوم نه کوي، دو د پښتونخوا نوم کوي، دو د پښتون نوم کوي. زما خپله د مشرۍ شوق نشته، نه څوک راکوي، که بیا څوک راکوي مشرۍ کهنه، خو ورته ویلي مې دي چې د خپل قوم د پاره زما چې په وینه باندې کار کېږي د حق یې یوه دا وي چې نه حقه خبره وي، هغې باندې خو څوک نه شي کولی، خو د حق یې چې زما په وینه باندې کار کېږي دغې پښتانه قوم د پاره نشاله چې زه خپله وینه وهنه سرپوه مالي طاقت ها جاني طاقت ها دو استعمالوي
او د مونږ د شپې د ورځې دروازې کولاوي هغې نه بعد چې څومره د تمام د پښتون قوم مشر دی و دې مشر ته د مونږ دا حاصل ه دی دا د مجرې کوش ه دی چې دا ځوانان کوم پڼ دي دا د ګلې غوندې کوم پڼ دي د دغې د یوه د حق خبره وي یو حق وي یو د دی سره نه جاهز کېږي ظلم کېږي زوتای کېږي دا د پښتون قوم مشران ها ځوانان ها داسې نمونه اتفاق کوه لکه څنګه دا نن دې چې کړی دی زه صرف دا نه چې په شټېج باندې ځان در باندې وینه هلته خبرې درته کوم په فضل د الله چې کله د قربانۍ ځای راشي د حقې مسج را باندې کړی شي تا په څټ شل بیا هلته کې راته ویلی شي چې هغه ځای کې خو د دا خبرې کولې اوس ولې په څټ کېږي موږ تاسې یک یو پښتانه یي یک یو رڼا یي یک یو اتفاق هم وي هغې نه بعد د سوشل میډیا وال چې څومره دي د دغې موږ شکریا ادا کوي دا دومره اتفاق چې راغی هم سړي ته پته ده چې کله نکي پښتون شهید شه دا د سوشل میډیا وال خلک د دغې دا پوښتنه دا لایو ویډیو شریک کړې هغه وخت نه واخله تر نن تاریخ پورې پښتون وه پېژونده دغې ملک پته هم ورته ولګېده چې د پښتون جایز نه دی هغې وخت نه دی اتفاق هم شری دی دا اتفاق برپور وسوتا دا اتفاق برپور جاری وسوتا یو اصیل مې دا دی چې زه خو خپل په سوشل میډیا په دا پوښتنه تاسو ته ټول ته پته ده چې په باندې پوهېږه نه زما ټول پښتانه وروڼه ته دا ټول د موږ وروڼه دي دا یو ورته اصیل دی چې سوشل میډیا پوښتنه په داسې طریقه استعمالوه چې په تا پسې یو ادنا سړی ها مینه محبت کوي د یو ادنا سړی ها تعارف کوي لکه کوم اوس ما خبره وکړې داسې سړی وي او دین کای چې په چا باندې بده لګېدلې وي هغه زما ورور دی راته فون هم کولی شي چې دا خبره دې غلطه وکړه بیا دې پاره مه کړه انشاءالله زه کار نه کوه چې پښتانه کوم ته نقصان وي هغه د رب العالمین ژوند هم نه کړو چې زما د وجود نه زما د زبانه کوم ته نقصان پلاویږي رب العالمین زه ژوند هم نه غواړم از ژوند مې په کار نه دی هغې نه بعد مې یا ټول پښتانه قوم ته برپور سلام هم دی برپور یې شکریا هم ده کوه خو چې کله د پښتون قوم سره دا خبره بیا درته کوم چې یو مظلوم وي ورسره زور جوتای ظلم نه جایز کېږي داسې ورته یایې دغې ملک ته چې د قانون د پاره د موږ دواړه لوسینه جوړه خو که زور ظلم زیاتای نه جایز را سره کېږي خپل قوم لاره عوام لاره کابینه لاره خپل ملک لاره دا د کله هنمانه او هو انشاءالله د موږ د تاسو یو اتفاق هوي یو اتفاق خلتیاد هوي دا ما چې کومې خبرې وکړې په چا باندې بعدې هلاکېدلې وي په دې ځوانان کې ها چې څومره پښتون پرلاس کې او څومره د سوشل میډیا ول او دین کای په چا بعدې لګېدلې وي زه هغې نه هم عذرت غواړم زه دې د پاره نه یې راغلی شټېج ته چې زه د چا د اتفاق خرابوم زه دې د پاره راغلی یم چې که د ما سره خدای کړل د موږ په وینه باندې کور کېږي د پښتانه میژو وینه ضیا کوي میژو وینه هغه واورستا هغې نه بعد اخر زه یو شعر درته وایم مخکې د وزیرستان کې جلسې کېدلې نن سبا خو وزیرستان ته څکې ورته دهشتګر وایي خو دا دهشتګر نه وه جلسې کېدې بیا یو ځوان چک شه نو هغه وویل چې هغه سترګې مې ړندې کې چې په خپل حق لیدلی نه شه هغه ژبه مې ګونګۍ کې چې په حق ویلی نه شه هغه وینه مې اوبه کې چې غیرت پرې کړلی نه شه موږ د تاسې سره چې نه جایز کېږي پازل ده هوا موږ تاسو نه جایز څوک نه پرې دی خو خپل هغه بیا نه جایز نه کوي خپل هغه زور جوړتای ظلم نه کوي دا خبره چې په چا باندې لګېدلې وي دوه بوراز بیا هم حضرت غوړو د اتفاق ته پورا راغلای دی ته په اتحاد پښتون قوم د پورا راغلای هغه نه بعد زه دې ټول شکریا ادا کوم و سلام شکریا ډېر ډېر مې راغلی کہانی دی ولکلو رنجدي پوری مکلو رحمان
الرحمن الرحيم اول خطول ميل منوتا زوانانو تا مشيرانو تا پختون کلچر دے دیر دیر مبارکی وائی وائی کا زمر سم دی کپن پروا منشتا وائی کا زمر شم دی کپن پروا منشتا دی پختون نصر شملا زما کفن دے او دی پختون کلچر مقصد سی دی دا کول سی دی پخوا خو زمنگا مسیرانو زمنگا باباگانو دا لباسو چونکہ اوس الحمدللہ پا دسی وقت کی دا زوانان ہو دا خپل دی نکگانو رسم رواج بے درہ پورتا کر زدہ گا ٹول ٹیم سورا سے پا دکی لگیا دا کا شائستہ یاران دی کا سورا گوڑ دی کا نور دی دا ٹول تا مبارک باد ورکوم او خراج تحسین پیش کوم سی تا پیتا زمنگا پرانا کم سے کلچر ہو رازن دے کر پختون یو پورا عمل کوم دا پختون محب الوطن کوم دا پختون ہمیشہ ارچہ من غیرت کرے دا کاغا دلتا ہو کاغا لردی کا عمر جامیشہ اسلام لپارن غیرت کرے دا او نور سے منگا راتون کہنا سالا او دنیا کے سو رسی دی دلتا منگا یو سوشل میڈیا او دی پرنٹ پر ذریعہ باندی دی پختون خل کلچر خیو انشاءاللہ تو سرو با منگا پا کراچے کیو سی منگ پا زون کی منگ با آری او پختون تا دی خل کلچر خیو پختون آمیشہ پختون غیرت باندی طول دنیا تا خودل سمیدہ کا آہا ارکم غیرتی دیر مانے نو سلام زمان یو بل کران ملمتا بلن کوما دا ہوئی نمخ کی ہوئی دا پارے شیر دے او تا سورا دلاز چت کے زمان دا شیروں نخدی کا ندی حیات پا گلاز چت کو بیا سی دیزا ماوی میدان تا و دشمن را درمی ماوی میدان تا و دخمن را درمی دل تخپلوال ہم دیرا غلی گرانا پختون احساس چرا نخاوری نکلی نور خو مہر سا دی پیلا لی گرانا پل گران ملوا عابد سلمان خیل تا بلا نکم چا آگوی دی سٹیٹ تراشی ایم پی اے کریم بخش او امجد بھائی تا من پدی پروگرام کے ہر کلے وایو چا آگوی دلتا تشریف راڑو عابد سلمان خیل درخواست ہے چاہ ہوئی اسٹیٹ تراسی زمنگ گران ملگری سے دا پروگرامی جوڑ کڑائی دا بغی کی دموگ دا دیرو ملگری ہو دیر محنت تب دیکھو شاہین خان سردار صاحب او وحید کاکر صاحب او زمنگ گران ملگری زمنگ مشر امان مسعود صاحب رازق خان یوسف زی صاحب او جہانگیر خان خلجی صاحب ایاز اکا خیل صاحب او دا چمرا ملگری سی دلتا راغلی دی او غو ٹولو تا ویلکم وای او تاسو ٹولو تا دا 23 سپٹمبر دیر دیر مبارکی وی ملگریو دا نن ورد مفتا ٹولو دنیا گوری مفتا دنیا کی دا شای مفتا دنیا کی ورشکارکو سی پشتن یو پرعان قوم دا دا ہر جای نریلی رالی تو چیر ہے نا نقصان ورس آؤ نے چیر پڑا وکڑا نے چیر مسئلہ وکا روڈن ہم خلاص ہو ریلیان ہم را روانی وے دا دمک کلتور تا دا دمک امن توب تا دا دمک پشتو دا ملگریو موگ دا دے کلچر پر مناسبت پاندے یو چو خبری کون دا پشتو تاریخ سکون تاریخ دا آگا دا 5000 کالا نر آروان دا خو دا جوانانو سی دا اس دا 15 کالنا سی کم پا 23 تاریخ باندی دا کلچر رز و مناسبت باندی دا رز جوڑی اگو ملگری و دنیا تا ورشکارا کل سی پشتن دیر پر امن کوم دی او دو دی ہر وقت پا ہر طریقہ باندی دا پشتانا سر پشتن پا یوم لا تر باندی ولا آڑوی لکن نن سلمو سر دا کر دا پشتانا را گلی دی موږ به خپل بچیانو ته تعلیم او ثقافت زموږ پښتو زموږ دا روایت دا به ګرد ورشو نن په دې
غټ پند مجلس کې زه دا ټولو پښتنو ته دا وایم موږ به دا اول د پښتانه خدمت کوو پښتون خدمت ضروري ده دا نن چې موږ رایوجی شوي یو دا د دې دپاره نه یو رایوجی شوي چې د موږ کلتر د نن به یې وکړو سبا به هېره وي نه موږ به د پښتانه خدمت کوو چې چیرې د پښتانه چیرې د پښتانه ته تکلیف ورسیږي هله ته به ځان ورسوو الله ته به ځان ورسوو موږ به د پاکستان خدمت کوو موږ به د دې پښتنو خدمت کوو موږ به د خپل ملک خدمت کوو خپلې حجرې بېرته آبادې کړې خپلې لونګوټې بېرته وتړئ امن به راشي د دې نه پس دا خپل یو ګران میلمه چې هغوی ډېره ښه ریلي راغستې وه لاندې ټاون نه هغوی ته یو شعر ویم هغوی ته یو شعر ویم او په هغه شعر کې د هغوی نوم هم دی نو تاسو به پې ډېر ښه پوه شئ د زړه د درد لیونۍ شوې که نه د زړه د درد لیونۍ شوې که نه زما سرداره ته زړې شوې که نه د محبت ګرمي دې ولیدله په یخو واورو کې خولې شوې که نه ما درته وی چې سترګې مه توروه د خلکو سترګې درپسې شوې که نه نوی الزام راباندې ولګوه زړې خبرې خو زړې شوې که نه د بڼو سوري ته مې کېنولې سردار سترګې دې مړې شوې که نه سردار شاهین ته بلنه ورکوم ستاسو په درنو پرتاکې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم عزیزان و مشران و کشران و ورونو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته د سلامنا بعد زموږ ډیر ګران مېلمانه ایم پی ا کریم بخش صاحب سابقه ایم پی ا امان مسعود صاحب د نوشهره پیروز نه زموږ ډیر ګران ملګری عابد علی صاحب وحید کاکړ صاحب امجد بھائی نورخان بھائی حیات بھائی و نور د پښتنو چې څومره ځوانان مشران راغلي دي ټولو ته خوشامدید وایم خبرې زیاتې دي نور مشران به یې کوي خو چې زه خو افسوس په دې شي کوم چې نن ډېر پښتانه وینم چې دې پګړې واسکټونه نشته دی په دې باندې خو لږ افسوس دی په کار خدا وه چې څومره میدان دی چې ټول د پګړو ډاک وایي خو بیا هغه زه ستاسو د مینې نه قربان شم چې نن په 30 سپتمبر باندې دومره په ګڼ شمېره باندې پښتانه ورونه راجمع شوي دي عزیزانو پښتانه کوم اواز چا هم نه اورېدو خو نن موږ تاسو ته خدای یو نعمت راکړی دی هغه څه شی دی هغه سوشل میډیا ده په پښتون کوم باندې چې کله هم داسې د مصیبت ورځ راشي نو موږ تاسو د خپلې سوشل میډیا په وجود سره د دنیا کونج کونج ته رسایي نور خو عزیزانو دا زموږ د ثقافت ورځ ده ټول ته مبارکي هم وایم خو ثقافت صرف دا نه ده چې موږ تاسو نن پګړې واچولې واسکټونه واچول راغلل سویو تاسې پیانه وباسي ټیکټوک جوړو کې واپس لاړ شي په ثقافت کې مینه ده محبت ده ورورولي ده د یو بل پېژندګاري ده په خپل منځ کې به موږ تاسو مینه محبت کوي نور زه بیا په اخري کې نور کسان به هم تکرور نه کوي ټیم کام دی چې څومره پښتانه راغلي دي ټول ته خوشامدید یم ویلکم وسلام हमारे साथ उर्दू में इसलिए बोल रहा हूँ कि हमारे एक उर्दू वाले भाई आ रहे हैं जिनको मैं स्टेट पे दावत दे रहा हूँ करीम बख्श साहब को मैं दावत देता हूँ कि वो स्टेट पे आ जाए और आप लोगों से कुछ खिताब करें आप सब दोस्त उसके लिए तालियां बजाएं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सबसे पहले पख्तून कौम बहुत बहुत शुक्रिया पख्तून कौम के तरफ से इस पगड़ी को पहनाने के लिए आप लोगों का मशकूर और मबरून हूँ शुक्रिया सबसे पहले आज 23 सितंबर पख्तून कौम को जिसमें मशरान कशरान आम अवाम और सुबह सिंध के आवाम के साथ साथ मैं केपीके के आवाम को भी आज मुबारकबाद पेश करता हूँ आपके कल्चर डे का
بھائی نے ابھی میرا یہ بتایا کہ میں اردو اسپیکنگ نہیں، بھائی میں بلوچ ہوں، میں اردو نہیں ہوں، بلوچ اور پختون قوم کا ایک تاریخ ہے، ایک کلچر ہے، ایک ثقافت ہے، اس ثقافت کو آج بنانے کے لیے ہم سب آپ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوئے، اور اس پختون قوم کی وجہ سے آج صوبہ سندھ کے اندر، خصوصی طور پر کراچی شہر کے اندر، آج پختون قوم نے اپنا ووٹ دے کر یہ ثابت کیا کہ واقعی پختون قوم ایک قوم ہے، اس کے پاس اس کی ووٹ جو وہ امانت ہے، اور اس نے اپنی امانت میں خیانت نہیں کی، اپنے صحیح لوگوں کو وہ ووٹ دے کر کامیاب کر کے اسمبلیوں تک پہنچایا، اور وہی اسمبلیوں میں آج آپ کے پختون قوم کی آواز کو ہم اجاگر کر رہے ہیں، وہ چاہے نجیب کا کیس ہو، چاہے کوئی اور پختون قوم کا کوئی مسئلہ ہو، لیکن اس میں ہمارے ایمیلے سیف الرحمان بھائی نے بہت بڑا کردار جو ہے وہ اپنا ادا کیا، چاہے ہائی کورٹ میں، چاہے قومی اسمبلی میں، چاہے ہم صوبہ سندھ اسمبلی کے اندر آپ کی آواز کو ہم نے اٹھایا وہاں پر، تو مجھے آج اپنے پختون برادری کے اوپر، اپنے پورے قوم کے اوپر اتنا فخر سے میں کہتا ہوں کہ مجھے آج آپ پہ فخر ہے کہ آپ کی وجہ سے بلوچوں کو اتنا آپ سے پیار ہو گیا کہ سفورہ سے مجھے آپ کے اس کلچر ڈے میں شامل ہونا پڑا، یہ صرف آپ کی پیار پیار کی وجہ سے آج ہم آپ کے پاس موجود ہیں، تو انشاءاللہ تعالی ہم دو قوم پختون اور بلوچ ہمارا ہمیشہ ہمیشہ سے ہماری سیاحت و ثقافت، تہذیب و تمدن ہمارا اور آپ کا ایک ہی رہا، اور انشاءاللہ آنے والا وقت جو ہے وہ بھی ہم اور آپ کا ایک ہی رہے گا، اور انشاءاللہ تعالی اس پاکستان کو ریاست مدینہ بنا کر ثابت کر کے دکھائیں گے آپ کی طاقت سے، آپ کی ووٹ سے۔ آپ لوگوں کا بےحد مشکور و ممنون ہوں، ٹائم کی کمی کی وجہ سے آج دل تو بہت چاہ رہا ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ اتنا بڑا مجمع آج مجھے ملا، اور اس مجمع کے ساتھ میں اپنی دل کی اور بھی باتیں کروں، لیکن انشاءاللہ تعالی میں آپ لوگوں کے بیچ میں ویسے بھی ہوں، امجد بھائی، شرپا بھائی، یہ سب جو ہے، اور میرے حلقے کے پی ایس ہنڈریڈ کے عوام کے ساتھ میں ویسے بھی، ایک فون مجھے اگر ہوتا ہے تو میں اس فون پر بھی ان کے پاس پہنچ جاتا ہوں، میں آپ لوگوں کے درمیان ویسے بھی موجود ہوں، لیکن ٹائم کی کمی کی وجہ سے میں معذرت چاہتا ہوں، بہت بہت شکریہ، دوبارہ میں آپ لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کلچر ڈے کا، کریم باش گبول اور ان کے ساتھیوں کا شکریہ کہ وہ یہاں اس خوبصورت پروگرام میں تشریف۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گزار لورست نکرم زمانہ چدان ساتے نو زمانہ مخ کے دا ڈیرا شکریہ ادا کا دغی عوام دغی خیستہ پختانو چلی پختانو چپ ڈیوٹی پریش ہے دا مشتر آغلی دی دیر خوشحال یما خو دلتا لگ پریشانی دا غدا مونتا چھ ہر کال کلچر ڈے مونگ صرف دا مقصد دے نہ پکے پیسے اشتا دے جیبے لگو نہ پکے خرچے اشتا صرف یو مشتا پرابلم دے چھ کلا یو کال سوک رہو پاسی چھ دا تاریخ تے کلا بل کال سوک رہو پاسی چھ دا تاریخ تے زد دغی خلکو تا خواست کوم منت کوم دانن پختانه پیوی خلی سمرا خیستخ کاری دا دوی ناستی سمرا زبردست را غلی دی سمرا پی اتفاق سر را غلی دی زب بل شیبان دی خوشحالی ما چه زمونگ کلتور زمونگ رواجونا زمونگ رسمونا دی غرون نرا کود شوال نند سمندر پغاڑی که دا او گورا شوری را شوری کنا دنیا موینی کنا وزد تاسو یو دل بیاڈ را شکر یادا کوم دا پورا ٹیم شکر یادا کوم چې دوی دومره زبردست پروگرام جوړ کړی دی او نور سنوا یو مهرباني شکر یادا رمن نا لوکای پدرانو چرچا کو بدرګا سا
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ٹولونا دلتا چناست مرگری دی کامان مسود دے کہ رازق خان دے چی دے فندو محمد خان نراغلے دے اور بیا زا پدے شایستہ پروگرام پختون کلچر دے وید کاکڑ اور زبیر خان اور اورنگزیب خان اور نور دا دکم مرگری دی دے تو مبارکی اور قوما بالخصوص طور پختون قوم تا مبارکی اور قوما زما مرگرو زما پوینا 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 شریک پختنو ماند نن سا زاره یادات راجی زا پده کراچه کسی کم پختنو زوانانو وینی ورکنی دی قربانه ورکنی دی زا در طول مخی آقا دا خیره جاکیدت پیشو اور کم دا بارام ای شودا چی دی آقا دا خیره جاکیدت پیشو ما زما ورونو تازو تبا یاد بی آقا وقت دنن وقت کال مخی بده کراچه کی یو دویر نوی جلگا جوڑسته ویوا دا پختون قوم دیر ساده قوم ده دیر غیر غیرتمن قوم ده دا قوم دا غواق زنزلی صدرون ده ان پی پا دیزه کیون پا دیزه کی امان مسود بای ناسته سی کام دا پختانه نوی جلگه جلسه کرده وا دنیا هریانه وا دنیا پہ سنا پکاول بی بی سی اور نور ملکونو سی بھائی 17-18 لاکھ یا 20 لاکھ تک پختون نن پدے زائی کی تا پہ احتجاج کی اور پدے جلسہ کی شرکت کرے دے ازما ارونو اگت حاگا غدارانو کتان کمالو اگت کمالو تا بارامی شودہ کمالو اگر که کمالو زمشکم زوانان چی پسو زوانان شیدان سوی دی دا اغو زوانانو کمالو باغ کی نوزباو رونو باد کی کم دا وقت امیرانو چی کم دوکا اور کم بلا شو بادے سیاست وکے اگر پختون قوم مائس وکے نوزباو رونو دا لگ دا سوچ خبر دا تا کر اچھائی پا دنیا کی دا پختانا غٹ شار دے خود صرف افسوس خبر ادا دا سی پختون قوم تا صحیح قیدت تا دے ملاو سوئے سا پختون قوم تا زوانانو نا خصوصا دا کمچاش نن دا پرگرام ارنج کردے دے سا دا دے سا دا اپیل قوم دا ٹول پختانا قوم سا دا اپیل قوم سی بھائی تو اندک زان کی سوچ وکے تا کراچائی دا پختانا دیر غٹ خار دے و منگل انتباق پکار دے منگل اوالی پکار دے پاتھائی دا چاک پلا پاتھائی دا پا دیئی کی دا کم کو وقت سی کم غدارانو دا غصر ما و امان مسود بغاوت کرے دے دا پختانا پا کوم پا سر اور پلا شوزی سا سودا کرے وا مرج پل اقادا کرے دے اور انشاءاللہ تعالی برپور بولاڑیو انشاءاللہ تعالی از ہر خزمت تازرم پختون قوم دا پارا پا ما کم وزرنا چیز آزیر یا مسلم دین بعد ستاسو دا لاسونو پڑکا کے اخپل گران میل منا غوڑم میر جنگیر ایسانی صاحب میر جنگیر ایسانی صاحب دا بلوچستان نا خصوصی صرف ستاسو دا پختنو دا پارا تشریف راولد ہے پدرلو چرچکوی بدرگاو کے خصوصی بلوچستان نا ستاسو دا پارا سب سے پہلے تو السلام علیکم وعلیکم السلام آج یہاں میں خود کو بہت خاص محسوس کر رہا ہوں کیونکہ آج مجھے موقع ملا دو باتیں کرنے کا وہ بھی آپ سب کے بیچ میں تو ایک بار پلیز سب کے لیے آپ اپنے لیے تالیاں بجائیں تھینک یو سو مچ آج ہمارے پشتون بھائیوں کا
कल्चर डे है। आज मुझे यहाँ एक चीज सीखने को मिली, वो ये है कि आज मैंने यहाँ पे सिंधी भाइयों को भी देखा, आज मैंने यहाँ पे अपने बलोच भाइयों को भी देखा, आज मैंने यहाँ पे अपने पंजाबी भाइयों को भी देखा, और पश्तून तो माशाल्लाह पहले से हमारे भाई है। तो ये चीज, ये इत्तेफाक, ये हम अपने आप में हमेशा रखें, और जितने भी हमारे पश्तून भाई है हम हमेशा उनके साथ हैं, उनके साथ ऐसे ही मिलकर चलेंगे। और ये जो आपका सकाफत है, आपका कल्चर है, इस कल्चर को आप कभी मत भूलना। जितना आप आगे जाओगे, जितना आगे जाओगे, ये अपने कल्चर को याद रखना। मैं खुद बलोच हूँ, और एज अ बलोच मैं खुद चाहता हूँ कि आप पश्तून भाइयों भी हमारे साथ मिलकर चले, और हम आप सबके साथ मिलकर चले। और थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आप सबका, बहुत शुक्रिया। मीर जंगीर ऐसानी साहब और इनके तमाम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। शाहिर तब बलनवर को माच या शाहिरी न पार ले तराजी ताहुई नंदे अमीर आका खेल स्तासो नलासुन प्रका के अमीर आका खेल। जो लोग पख्तनों पवीना और पवीना रा शरीकों मशरानों कशरानों ताशु चोले का सलामना और दा पश्तून कल्चर डे मुबारकी वाले خپل شاعر رحم او خپل شعر سره ډیر مینه لرم شما او کله تر هغه یادېګم کله ما جر شما او کله تر هغه یادېګم دومره ذلیل په خپل وطن یما چې حد نه لري او د پښتنو په قتل عام خاموش ویده قومونه د پښتنو په قتل عام خاموش ویده قومونه له تاسو دومره ګیلمن یمه چې حد نه لري او په کرغیړنو او ازغنو کرخو ګیره یاره په کرغیړنو او ازغنو کرخو ګیره یاره دومره دې تګی د دیدن یمه چې حد نه لري او د پښتنو عزت لوټ کیږي او زه چپ ناست یم د پښتنو عزت لوټ کیږي او زه چپ ناست یم زه ګیلمن دومره ډارن یم چې حد نه لري او زه ګیلمن دومره ډارن یم چې حد نه لري ډیره ډیره مننه علام جوانی لا کران میل متا بلنور کوما ایڈوکیٹ جلیل مروستا سو دلاسن پرپا کے نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما درنو مشرانو او کشرانو جسنگا مشتپتا دا چنندا محفل دا پروگرام دا محفل دا وطن دا مزکا چه دا دے پختنو جوانانو دا شملونا دا واسکتونو نا ڈکا دے نو دا ماتا دا غی شاہر اغی شہر را یادوی چه دا شملو وطن تراشا چشملے در تا پسار کام چشملے محفل تراشا چشملے در تا پسار کام تو دا امن تو دا امن پیغام راوڑا تو دا امن پیغام راوڑا چزو دا زڑا دوین در کام زمان ارو زمون مشرانو زمون نن ورځ د پښتنو کلچر یعنی د پښتنو رواج او د پښتنو چکم قدیم رواج دلته مونږ ته راغلی دی په هغه کې دا شملې وسکاټ زمون د مشرانو خدمت ادب زمون ډیرې زمون بیټیکونه زمون میلمستوب او زمون چکم
پدے ریجن باندے او دا افغانستان بیلٹ او پدے ایشیا باندے چکم من تاریخ تے زمون چکم مشران دی او زمون چکم شاعران دی زمون مشران و تاریخ او زمون شاعران و شاعری دا دین ڈک دے چ پختانا پختانو ہر دور کے دا دا وطن دا ہواد مینے دا پارا خپل وینے او خپل جانونا دا خپل مزک پہ وفاداری کے ہر وقت دا ہر قوم نمخ کے خپل وینے ورکڑے دا مون کدے ریجن کے اوز دا دے وطن دا پاکستان تا گورو نچکل دا وطن پاکستان جوڑے دو نو پا 1947 کے اگے وقت کے ہوں دا لفظ پاکستان کے چسنگ پی دے پنجاب اگے نباد چکم اولنے ٹکے دے الیف یعنی افغانیہ افغانیہ پا دے ملک کے ہوں دوم نمبر کے دا ثابتوی چو مونگ دیر مضبوط وجود زمونگ دیر مضبوط بنیاد دلتا زمون ډېر مضبوط قربانیان د دې وطن سره په هر صورت کې په هر شکل کې د دې وطن کې موجود دي چې هغه څوک ګڼل نشي نن د دې محفل د دې ټولې دا زمون پیغام دی هغه خلکو لپاره چې کوم په مونږ باندې جنگونه نافذ کړي دي کوم زمون خویندې میندې یتیمې کړي دي مونگے خپل وطن نا خپل خکولی خکولی وطن نا زمونگ افغانستان نا زمونگ کبا افغانستان نا دا سیر تراشو زمونگ اس تو توزن کے چکم جنگونو پا نام ماندے کمونگ جنوبی وزیرستان کمونگ شمالی وزیرستان کمونگ سوات تراشو نا زمونگ رونا زمونگ خویندے زمونگ میندے زمونگ مشران خپل خکولی وطن خپل غرونا خپل چمن ہر سی پریخی دی او پا امن صورت کے التنا مائیگریٹ شوی دی او پا دے کراچے کے اگے غرون نراغلل او پا دے سمندر غاڑا باندے نن دلتا پا دے محفل کے پا دو شملہ صورت کے پا دے واسکٹان صورت کے او پا دے شیر و شاعری صورت کے دا دعوت ورکو چو مونگ امن پسند خلق یو مونگ جدوجہد والا خلق یو مونگ محنت والا خلق ہو مونگ مزدور خلق ہو مونگ کا تحل تا نوبا سے نو مونگ کا کراچے کراشو نو نن بیام الحمدللہ پا دے کراچے باندے راج پا دے کراچے باندے حکمرانی چو کم زیت املاشے پا کم صورت کی املاشے نو بیام اللہ لاکھ لاکھ شکر دے الحمدللہ چو مونگ اللہ ذات باندے یقین پا صورت کے او پل محنت او پل دم صورت کے ہم نوہمان پا ذریعہ باندے نن دا کراچے دا سن صوبے تولن خوشحالہ کوم تولن خوشحالہ کوم الحمدللہ صرف او صرف پا دیا 20 سالہ ہسٹری کے بیا ہم کمالی لیا سر ہو گورے کجانی لیا سر ہو گورے ار لیا سر دا محفل دا حجوم دا خلق دا جلوس پیغام ورکے چو بیا ہم مم طاقت کیو بیا ہم مم طاقت کیو مم مخی ہم طاقت ورگو بیا بم طاقتوری ہو مم دا دے طاقت راز دے مم طاقت راز دے مم طاقت راز دے دا مشران و عداب دا مشران و عداب زمان خویند و میند و عزت زمان خویند و میند و عزت او زمان پا کشران و بنده شفقت او مم چه نور کم رونه دی پنجابیان سندیان بلوچیان کشمیران گلگتیان دا طول زمان رونه دی دا مونگ دلتا چکم پختان موجود یو دا سندیان بلوچیان کشمیران دا مونگ سدی مونگ رونا دی دا زمونگ رونا دی مونگ یو یو مونگ یو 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 موتے یو مونگ پاکستان یو مونگ پاکستان یو چکلا مونگ مونگ یو موتے شو مونگ چھ یو موتے شو نو بیا دشمن تا پیغام رسی بیا دشمن تا پیغام رسی کہ آپ ہمیں پختون سندھی بلوچی
کشمیری کی صورت میں تقسیم نہیں کر سکتے. ہم ایک ہے, ہم ایک ہے, ہمارا ایک نعرہ ہے, ہم ایک ہے, ہم ایک ہے, ہم ایک ہے. لہذا آج اس محفل کے ذریعے میں یہ پیغام دیتا ہوں کہ پاکستان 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 پختون پختون ڈیر امن خوشحال اور سواد عمران کاکڑ سے سٹیٹ پر تشریف راول نے دیتا ہر کلے آئیم یا اپیر ورطبیا پترانو چرچو کو استقبال کر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زدہ ٹولو دا مخا دا ٹولو پشتنو تا سلام پیشون او خاص طور زوج مشران اقبال کاکر صاحب امان اللہ مسعود صاحب مقبول کاکر صاحب دا رقم نور مشران شپدا دے عزیز دی پدا پروگرام کے شمولیت کرے دے دا دیز دیر مشکور ہیں او خاص طور دا وید کاکر او دا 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 ملگرو تا خراج اکیدت خراج تیسین پیشوام شدی دنگا محنت او مشکت وکی دا طول پشتانه دا دا سیو پرغاره سر را جمع کو او مش طول پشتانه دا فکار دی چه دا غرکن اتفاق و اتحاد وکو او پا پس کی چه کم اختلافات وی کاغه دا تنظیم پا شکل کیوی کاغه پا بل شکل کیوی دا مش توی ویر کو او دا کراچی پا دا شار کی پر او پر بل باندی لسون واچو او دا او دا بل اتفاق وکو او دا پشتانو خدمتو کو او زا یو وارا بیا وید کاکر او دادا و تیم تا خراج اکیدت پیشوام شدی دا سمینت کرده دا پشتانه بردا دیر اغوان کرده و سلام وزیر علا نواب خوص بخش بروز ای صاحب تشریف راوڑه ده نواب خوص بخش صاحب تشریف راوڑه ده اوی دا پروگرام کی هر کلی وارا بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو ورورا ازدہ پا کراچی کے دلال تپر راغلے وما دا دا پشتن رس چلی ثقافتی امیشہ پا کوٹے کی پا بلستان کی ازما با علاقہ سوئی کی ازدہ سوئی اما تازہ تازہ تاریخ چلی دا دی لیکن زارہ تاریخ ما افغانستان سر شوکی جی تر ہند پوری زی ستاسو دا پارا دیر زبایی و اجنبی سرم کی دی سی کرزما تعلق له بلوچستان زکه سره ده او زه د بلوچستان یو لوی تاریخ یو حصه یم له افغانستان سره واخلی پر هند پورې په سیند کښې مې ژوند چې د خاندان حکومت پاتې شوي دی او ستاسو دپاره چې ځوانان یې ستاسو معلوم نه دی چې د بلوچستان کې پښتون وزیر اعلی به څنګه جوړېږي زما بابا هم وزیر اعلی و د بلوچستان او زه هم بلوچستان وزیر اعلی جوړ شوی یم د پښتنو یو لویه ډله چې له افغانستانه شروع کېږي په هند پورې ځي په هغه کې د ډېرو قومونه دی درې درې دېرش سره زیات دی لیکن په پړي په نامه باندې یادېږي چې په هغه کې ګرده د تاریخ زموږ چې دی له افغانستان سره واخلې په خیبر کې پیکي کې واخلې نو تر هندوستان پورې ځي نو زه د هغه خاندان زوی یم زاړه تاریخ خو ډېر زیات اوږده ده هغه به نه کوو لیکن دا دی چې زه په خپل په ثقافت باندې نازېږم زه د پښتنو تاریخ باندې هم نازېږم زما خاندان چې دی یو تاریخ لري په بلوچستان کې چې هغه په زاړه زمانه کې خراسان یادوله اوس بلوچستان هم جوړ شوله لیکن دا دی چې د افغانستان سره واخلې تر اوس پورې بیا مسله دا ده چې زه چې راغلم د بلوچستان کې زما بابا راغلی په بلوچستان کې زما نیکهګان خدیج دی نو زه په نازېږم خپل کلتور باندې خپل ثقافت باندې زه همیشه دا خبرې کوم کیسې سیاسي زیات شوي دی خلک دا وایي چې بابا دا دی فلانه ده دمکانه ده یا زه پښتون خو یم لیکن انسان هم یم زموږ تاریخ کیدای شي تاسو ځوانانو ته معلوم وي که نه وي نو قیس عبدالرشید بابا چې و لویه زموږ پښتون نیکه چې و هغه ته چې معلوم شوله چې محمد صلی الله علیه وسلم په عربستان کې راغلی دی یو سړی
هغه کوي چې زه مسلمان یم او زه د الله رسول یم او د خدای دعوت تاسو ورکومه. خو نو کیسه د رشید بابا خپل ګرده دلته خاندانونه چې لوی لوی خانان و خپل ځان سره بوتله ولاړې عربستان ته هلته جرګی وکړي نبی صلی الله علیه وسلم سره ملاقات د ده وسو نو واپس بیا بیرته واپس دا خپل کشدیان ته راغلی. خو نو کیس بابا وویل چې بابا زه یقین لرم که دا سړی هغه دی صادق دی امین دی صحیح خبرې کوي دا د خدای رسول دی زه یې منم. نو ستی مرضی که تاسو منئ که نه منئ نو جرګه وسوله په هغه جرګه کې دا کنفرم وکړي دوی ګرده چې موږ مسلمان کیږو. نو زموږ مسلمانۍ چې دی د زموږ ثقافت یو لوی هغه د برخه ده او زه تر اوسه د هغه قیس د رشید بابا چې دی فلسفه خپل ځان سره موږ ایږدي دی اور مخته د غیر روان یو موږ اول انسانان یو مسلمانان یو لیکن وینو موږ چې دی پښتون دی موږ پښتانه یو او په ګرده تر دنیا کې زموږ نوم شته. نوم په کار ګټیږي نوم په پیسو نه ګټیږي په کاروبار نه ګټیږي. سیاست راغلی دی نن سبا سیاست کې دکانان خلاص شوي دی. نو زه زما بابا یو د پارټي حصه وه لیکن زه په یو پارټي کې هم نه یم ولې نو چې دی دا خپل هر پارټي کې خپل یو پروګرام لري د پښتنو یو پارټي د په بلوچستان کې نو هغه دپاره هم زه بېکاره سړی یم ځکه یو آزاد پښتون یم آزاد منشي یم. نو هر چیر چې ګرځم زه راغلی وم دلته زما په لږ تکلیف و په فزیوتراپي دپاره د ورځ دلته پسې وی کې پاتې شول هلته هم د غږ سره روان و. نو دلته پرون یاران دوستان د ځوانان چې راغلي ما دوی ته ورکړل خپل چې بابا زه به انشاءالله ازغېږم. زه اوس سیده چې دی د ډاکټر کلینیک سره دلته راغلی یم ډېره خوشحاله یم چې دلته څه ساعت ستاسو سره تېرېږي او تاسو به وګورئ ولې په دا ملک کې چې دی خوشحالي ډېر زیات دی. زه همیشه وایم موږ پښتانه یو پاکستان کې یو د پاکستان لپاره پښتون غدار نشته ګرڅه پښتون ډېر یو غیور قوم دی پښتون یو تاریخ لري تاریخ په پاکستان کې هم شته. 1947 کې آزاد شوله کشمیر د پښتنو مهرباني وو چې آزاد کشمیر موږ وګټي د پاکستان لپاره. باقي نور ډېر کیسې دی نسو کولی شي تاسو لکه دا دی ډېره مننه هر څوک چې ما ته راشي زما په علاقه کې ستا یې خپل کور دی ما خپل ورور وبولئ زه ستا ورور یم ډېره مننه ډېره خوشحاله شوم او سلامت شي. دا زموږ ګران میلمه بزرګ شخصیت چې ډېرې ښکلې خبرې وکړې یو دوی ته بیا د لاسونه پړقاو کوي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. وای دې ډېر وخت نه کړه بس یې ختمو ان شاء الله. سیدا تاسو ډېر کې گئی ما کنه سیدا کنه تاسو او ټول د شوی افسر چک چک هو یې کنه ټول د پښتون قوم په دمشته چې څنګه اور اوس بس صاحب ته خصوصي تالیا نه وې مشر راغله دې رسانی صاحب ته باروزی صاحب ته د ولی خان په یو شعر باندې خپل تقریر شروع کوم چې څنګه به نن سبا کې ګل شي څنګه به نن سبا کې ګل شي ما یې په سر کې سری غوټۍ لیدلې دي نه زه یار چې وای ته پارا الکه ټول ټیک ټاک راځي الکه کم سے کم د وای په شانتي جوړ شي چې کم سے کم د قومي غیرت هم درکې جوړ شي بای جان. زه د وای ټیم خصوصا وای کاکړ حیات سردار شاهین محترم اقبال کاکړ صاحب عابد بھائی نوشیرا فیروزنا رازق خان ټوندو محمد خان نا زمنګا نواب صاحب رسانی صاحب اور ډیر داسې مرګری دي ګمنامه مرګری دي انور صاحب بھائی هغه مرګری زمنګا وسیم بھائی دلی اور زمنګا شریف بھائی شو کې ماړې والا شو یو خبره تاسو ته کومه بور کېږي خو نه لکه کومې نه بټې ماخلما صحیح ده کنه تاسو ما ته دا وایي چې دی وایي ته مخکې دومره پریشان وو چې خلک وایي چې په 23 تاریخ به کلچر دې کو څوک سوای څوک سوای یاره شاباش دا وایي دا اور دا وایي ټیپ دا غیلا پر چک چک کوي
چنانی ٹول قوم دلتا را یوزے کو او سا ٹول قوم انتا دلتا نا ٹول پاٹے والا را گلی دی زا دا پی ٹی آئی مرگری کریم بخشم و این پی مرگری پی بس پاٹے مرگری جمعیت علماء اسلام مرگری پشتنخواہ ملی عوامی پارٹی اور مختلف مسلم لیگ پاٹے والا چھ سمرا پاٹے را گلی اور ٹول تا منگر کلی دا ٹول دا پختنو پروگرام دے پا دیکھے اچھا سوک دا چھا دا پاٹے نے دا او بل خبر دادا کہ بھائی پختنیو پورا من قوم دے من ٹول سر محبت کاؤ دلتا پا کراچے کے میں کچھ باتیں اردو میں کرنا چاہتا ہے کریم بخش انہیں بھائی دے دو صرف بلوچو اور پختونوں کو بھائی بنایا بھائی ہم تمام قومیتوں کے بھائی ہیں پختون تمام قومیتوں کی عزت کرتے یا کراچی میں اردو سپیک محسن قوم ہے مہاجر قوم ہے ان کی عزت کرتے ہیں یہاں پنجابی قوم کی عزت کرتے ہیں یہاں سندھیوں کی عزت کرتے ہیں یہاں بلوچوں کی عزت کرتے ہیں یہاں سرائیکیوں کی عزت کرتے ہیں یہاں کشمیریوں کی عزت کرتے ہیں یہاں کرسچن اور ہندو جو غریب ہے تمام قومیتوں کی ہم عزت کرتے ہیں میرے بھائی ہم صرف ایک قومیت کے لیے اور سب مل کے اس کراچی میں ہم نے پہلے بھی ہم نے اسلام کے لیے بھی پختونوں نے خدمت کیے آپ صاحب نے بتایا ہم نے اس پاکستان کے لیے بھی قربانیاں دیے پھر بھی قربانیاں دیں گے اور ہم چاہتے ہیں کہ جو لوگ ہمیں دوسرے درجے کا شہری ثابت کرنا چاہتے ہیں ہمیں نیچے نظروں سے دیکھنا چاہتے ہیں وہ ہمیں کبھی بھی قابل قبول نہیں ہمیں عزت دو انشاءاللہ تعالی ہم ڈبل گنا آپ کو عزت دیں گے یہ ہماری سوچ ہے اور یہ ہماری فکر ہے میرے دوستوں بھائیوں آج کے انتظامیہ کا اور جتنے بھی تعریف کی جائے ان کی ٹیموں کا وہ ان کی ٹیموں کا جو مختلف لانڈی سے آئے اور کیماڑی سے آئے بنارس سے آئے جن جن ایریوں سے آئے میں سب کا تہ دل سے مشکور ہوں زیادہ ٹائم اس لیے نہیں لوں تقریروں کا ٹائم نہیں کو کیا فنکشن والے بور ہو رہے یا نہیں بور ہو رہے تو شارٹ کٹ میں کرنا چاہتے تمام لوگوں کا شکریہ بھی ادا کرتے اور تمام قومیتوں سے کراچی کی پاکستان کی انشاءاللہ تعالی ہم خدمت کریں گے اور اپنے لوگوں کے ساتھ اور پختون ایک پرامن قوم ہے تمام قومیتوں کے ساتھ چلنا چاہتے میں تمام وہ چھوڑ دو ان کو وہ اپنا پروگرام اپنا چلائیں میرے دوستوں بھائیوں پختنوں روڑوں انشاءاللہ تعالی 23 تاریخ با ہر وقت کلچر دے جوڑاؤ او په خبرتونه طریقہ باندې نوی مرګری راغلی دي تاسو خپل پروگرام چلاوي اور میں آج کے اس پروگرام کے توسط سے میں تمام لوگوں کا بھائیوں کا رینجر کا پولیس کا انتظامیہ کا تمام اداروں کا شکریہ ادا کرتا ہوں نعرہ پختون نعرہ پاکستان اور وحید بھائی کی تمام ٹیم کو میں دل کے گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں منگ سرا د شیر پاؤنا زمن گران میلمانا وقار خان صاحب اور دھاوئی کسان تصیف راول نے اوئی کا بدی پروگرام کے ہر کلے ہوئے اسٹیٹ باندھی بلانا اور کوما ساسن اللہ سن پلکا کے اختر مندو خیر داگے نرستا تولو پختنو روڑو تا دا کلتور پروز باندھی مبارکی ہوئے ما مونگ یو پر امن قوم یو اونن دا کمنگ امن او یک جیتی مظاہرہ وکڑا زپا دے ونڈرا تولولو باندے دا وحید کاکڑ او دا آغا دا پورا ٹیم شکریہ ادا کوم دا کم میں نے او زا در میں اجازت آلما دیر مننا او دا کم خلق چیا سیر تو ولار دیا گوی ندا در خوز دیستا سیدتا دن نراشا مننا مہربانی اسمر خان اچک دے ساتا بلنور کوم چیا گوی نراشی بسم اللہ الرحمن الرحیم در طول دم خوزاد دی از وانانو دیر مانانا شکریہ ادا کوم چو دی ما تا دعوت را کی او دا دعوت سر دی سو خبر موقع را کرا وانانو سلور انزم انتستاسو اخلم ہے دا ملگری چکم کاکڑ صاحب و جنید خان و دا ټول راغلی و بیا ما تو ول په کراچی کې موږ داسې پروګرام جوړو د پښتنو د تهذیب او د ثقافت پر بنیاد باندې
نو دنن د اسلام آباد سره خصوصا د پروګرامو تر عالم او زړه مې وغوښتل چې تاسو سره په دې کې ګډون وکړم. پښتنو دا لونګۍ نه ده لونګوټه چې موږ ورته وایو. ما ورته پروګرام د پارټي پاکې مې وکړه. دا صرف دا نه ده چې موږ یې وتړو پر دې سر یې کښېږدو. په دې کې ډېر څه پټ دي. په دې کې د پښتنو غیرت، د پښتنو ننګ، د پښتنو هغه جرګې مرکې، هغه ستاسو تاریخ، دا ټوله په دې کې پټ دی. موږ پښتانه له پکار څه دي. د جرنل یو څو خبرې په دې درته کوم چې موږ که په کراچی کې یو، که په پېښور کې یو، که په کوټه کې یو، که د روب سره ونیسې ما ول د ګوادره پورې د هر کونجه پورې ولاړ سي، په افغانستان کې، په امریکا کې، په یورپ کې چیرې پښتانه پراته دي، د دې پہچان څه شی دی، د دې یووالی څه شی دی. زموږ یووالی پہچان دا تهذیب او دا ثقافت دی. زموږ دا پښتو ژبه ده، زموږ دا پښتو لیکل دي. دغه پښتنو ځوانانو زده کړي، په دې کې دغه یو مینه محبت د امن قوم دی، د دین او د اسلام قوم دی. موږ په یو ډېر عجیبه نامه باندې بدنامه کړي یو، دهشتګرد، تخریبکار، جهالت په موږ کې شته. موږ دا خلک نه یو. موږ په زراو کلو تاریخ لرو. د احمدشاه بابا او د میرویس نیکه سره واخه بیا راځه، در باچا خانه پورې بیا راځه، در هم در تاسو د ځوانانو پورې. زه صرف دومره درته وایم، زه خو مټیک دی یو پارټۍ سره تعلق لرم، پر یو چوکۍ به ناست یم، خو د هر شي څه بالاتر، د نظریې څه بالاتر، د سوچ او فکر څه بالاتر، دغه خبره درته کوم چې پښتنو یو اتفاق او اتحاد پیدا کړي. که په کراچی کې یاست چې خلک په عزت درته وګوري، خلک مې لنګوټه در به عزت نه کړي، خلک په تاسو پسې خبرې ونه کړي، خلک په تاسو پسې دا خپل ثقافت دا اوس درته خبره کېدله د خلکو د په ښځې پر موټروې باندې چې کومه کیسه پېښه شوله. که دا چیرې د پښتنو په وطن کې پېښه وای نو هلته مشر خبره کوله، نو موږ به هغه ښځې کور ته بېولې، موږ به هغه موټر ور جوړاوی، موږ به په دوی کې دغه ډوډۍ ورکولې، او بله ورځ به پیسې نه ځې ناستې. دا زموږ ثقافت دی. دغه نن زموږ دغه کلچر ورځ ده، تاسو ته مبارکي وایم. خدای یوه خبره درته کومه چې موږ د یو مینې او د محبت د ځوانانو لپاره ستاسو لپاره راغلي یو، د یو پښتون په حیثیت باندې، صرف د یو پښتون په حیثیت باندې. خو موږ په کار دی چې سره یو څو، هر څوک چې دی، که این پی ده، که پښتونخوا دی، که جنت دی، که پیپلس کې دی، که په نون کې دی، که پی ټی آی کې دی، دا ټول پښتانه سره یو دی. دا یو غرونه دي سره، دا یو ګلدسته ده. خو دا دی چې اتفاق او اتحاد یې په کار دی چې سره وي کې. نو غرونو زه بیا مبارکي درته وایم، او د دې ځوانانو شکریا ادا کوم چې ما ته د یو څو خبرو موقع راکړه. او ډېر خوشحاله یم، حقیقت دی، ښه ښایسته پروګرام دی، په ښه منظمه ډیسپلین. دا زموږ نظم و نسق نه دی، دا د پښتنو روایات دی. دا په موږ کې جرګه مرکې نه دي چې کېږي چې ورځي د خلکو په منځ کې جرګې مرکې وکړي، جنګې جنګونه څه وي، بدۍ څه وي، جوړې راولي، په عدالت یې نه خلاصوي، په های کورټ او سپریم کورټ نه خلاصي. ما او تا اردو په منځ کې خبره کو، نن چې تاسو ټول ناسیاست، دا د پښتنو نمایندګي کوي. داسې یو ډیسپلین ورښکاره کوي دې وطن ته، کراچۍ ته، چې خلک وایي چې دا پښتنو کې یو مینه، محبت، یو امن شته، یو خوشحالي شته. نو زه ستاسو بیا شکریا ادا کوم. کور مې ودان، آباد او خوشحاله اوسئ. په آخري کې ټولو ته مبارکباد ورکوم. بیا مې مبارک شه، بیا مې مبارک شه. پر امن وسی، خوشحاله وسی، ستاسو د کامیابی او د خوشحالی په یله کور مو دان خدای په امان. په دې پروګرام کې حاجی سلام خان صاحب هغه د تشریف راوړل دي، هغه ته د حسنا د تلنا خوش آمدید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. اغیار وای چې د دوزخ زبدا، اغیار وای چې د دوزخ زبدا، زب جنت ته د پښتو سره زم. قدرمنو پښتنو، دا کم د کراچی ځوانانو پښتنو چې دا نن د پښتانه د کلتور ورځ دلته جوړه کړې ده، موږ د کراچی پښتون ژغورنې غورځنګ له طرفه و دوی ته آفرین وایو، و دوی ته مبارکي وایو. عزیزانو، دوه منټه اخلم،
دا دا پښتانا کلتور دی چیشی سوال دا دی دا پا 2015 کی یعنی پا 2015 کی پا جنوبی پښتونخوا کوټا کی دا ټولو پښتنو دا پښتو عالمی ادبی کانفرنس جوړ شو درې ورځې دا کانفرنس و چې په دې کې د دنیا د نړۍ هر پښتون ادیب پښتون شاعر پښتون لیکوال پښتون سیاسي دا ټول درې ورځې په کانفرنس کې ناست بیا څلورم درېمه ورځ دا اعلامیه جاری شوه چې د پښتنو به د کلتور ورځ تر 8 سپتمبر وي نو عزیزانو د کراچی پښتنو ته آفرین وایو چې په داسې مجبورۍ کې په دې مسافرۍ کې په دې سره ګرمۍ کې نن په کراچی ښار کې درې څلور ځایه د پښتنو پروګرامونه دي د کلتور ده عزیزانو دا ورځ د نړۍ قومونه په ټول جهان کې خلک په دې وجه جوړوي هر قوم خپله خپله ورځ لري موږ پښتانه هم په ټول جهان کې چې زوړ تاریخونه لري موږ پښتانه هم د هغه قومو څخه یو قوم یو موږ پښتون قوم 15,000 کاله تاریخ لرو عزیزانو داسې خبره نه ده لکه خلکو چې جوړه کړې ده عزیزانو دا 15,000 کلن قوم نن و داسې حال ته رسېدلی دی چې په کراچۍ کې موږ دوی خپله سره پوهېږو نو عزیزانو دا د نن ورځ د جوړولو مقصد دا دی چې موږ و ټولې دنیا ته بالخصوص و خپل نوي نسل ته دا شی ورښکاره کړو چې زما کلتور څه دی زما دود دستور څه دی زما رسم و رواج څه دی زما جامه څه ده عزیزانو د پښتانه کلتور صرف یوازې دا پګړۍ نه ده د پښتانه کلتور یوازې چادر نه وي د پښتانه کلتور یوازې اتڼ نه وي دا د پښتانه د کلتور اخري نقطې دي اوله نقطه د پښتانه د کلتور دا زبان یوه ده تاسو به اورېدلي موږ چې په کراچۍ کې د چا سره سودا کوو دوی دا خبره کوي وایي پټان که زبان یې یعنی زما استاد زبان دومره پوخ دی د کم پښتانه کلتور هر پښتون به د خپلې وعدې پابندي کوي و به ووي یا به یایي او دویمه د پښتانه د کلتور دویمه نقشه نشانی شرم و حیا ده د خلکو دپاره اسلام یو مذهب دی یو دین دی د پښتانه کام دپاره اسلام د پښتانه ژوند دی پښتون چې پیدا شي په دې کې شک نشته دا به مسلمان وي نو شرم و حیا زما دویمه نقشه ده او دریمه بنیادی کومه خبره چې ده زما د کلتور دا به میلمستیایي د پښتانه کوم هر وګړی به میلمه پالوي دسترخوان به پراخي او څلورمه کومه نقطه چې ده پښتون به د مظلوم ملګری د ظالم خلاف وي دا د پښتانه بنیادی نقطه ده نو دا نوي ځوانانو ته خواست کوم خواست ورته کوو چې دا ټول ناست دي زموږ بنیادي نقطې زموږ د کلتور زما دود دستور زما د قوم رسم و رواج هغه دی چې زه به د مظلوم ملګری یم زه به د ظالم خلاف یم هغه ظالم که زما پلار یې که یو پیر یې که یو خان یې که یو نواب یې او بله خبره هغه خلک کوي چې هغه ما وعده کړې ده چې زه به نوم نه اخلم خبره دا ده عزیزانو موږ دوی ډېر تاریخي قوم یو په دا کراچۍ کې په کراچۍ کې څو ځلې ته پروت یې 15 ځلې پښتون قوم پروت وي دا افسوس خبره ده ورڅه د اردو سپیکینګ علاقې له ورڅه چې بل قوم چیرې پروت وي ستا علاقې له ورڅه کوم چې پښتون یا د خیبر پښتونخوا راسي یا د کوټې راسي چې کراچۍ نه یې ورمعلوم دی چې پرکشا یا په مزدا کې سپور سي چې چیرې کډې شروع سي دی خپله وایي وایي زما خیال د پښتنو علاقه شروع شوه خبره دا ده ما او تا په کراچۍ کې اویا لکه پښتانه پراته یو
پټول نړۍ کې کراچی د پښتنو تر ټولو غټ شار دی. اویا لکه پښتانه نه په کابل کې ستا، نه په پېښور کې ستا، نه په کوټه کې ستا، اویا لکه پښتانه په کراچی کې پراته دي. خبره دا ده په ګریوان کې وګورو ډېرې دی خبرې چې نن د کلچر ورځ ده، هغه د کېدو نه یې، خو یو شعر کې لیې اشاره کافي. سر بخلاصے ستا په کراچی کې د تا سره د دې صوبې مالک دا زیاتوب کوي چې د مرکز سه د NFC واډ په مد کې دی پیسې راوړي زما او ستا اویا لکه آبادي مورولې کې. وایي تر سند آبادي دومره ده، مګر چې پیسې راسي دا ټیم ستا په علاقه کې ورسته په سوراب ګوټ کې سرکاري اسکول نسته، یونیورسټۍ نسته، اسپتال نسته، میټرول بنارس له ورسه، قید آباد لانډۍ له ورسه، شیرین جنا کالونۍ له ورسه. ما او تا په څه یو؟ یو خو تعلیم نه درکوي. دویمه خبره، ستا په علاقه کې د منشیاتو اډې، د بدکارۍ اډې، د دا ذمهوارو خلکو په سرپرستۍ کې چلیږي. زما او ستا نوی نسل یو چې تعلیم نه وي بل د بدکارۍ اډې د دغه کور وطن دي. زما او ستا د نوي نسل نه به چیز جوړیږي. نو عزیزانو، خواست درته کوو د دا کلچر ډې په حواله یوه خبره درته کوم، ګردو ته خواست کوم چې نن دا تڼو ورځ ده، ټول پښتانه راغلي یو، مګر کومه ورځ چې ستا پر تا ظلم کیږي، خواست درته کوو په هغه ورځ همداسې په جذبه راووځو. نو عزیزانو، وخت ناخم، مشران ناستی، زه د دې ښایسته ځوانانو په آخري کې ډېر شکریا ادا کوم. دومره منظمه، دومره ښایسته پروګرام یې جوړ کړی و. وحید کاکړ ته یو خواست کوم چې یوویشتم فروری په ذهن کې ساته، یوویشتم فروری په ټوله نړۍ کې د مورنۍ ژبو ورځې، په کار دی چې هغه ورځ همداسې په جم جوش جوړ کړي. موږ د کراچی پی ټی ایم ستاسو ملاتړ یو، د هر پښتانه ملاتړ یو، د خیر په کار کې، د بد کار کې نه، د خیر او د غیرت په کار کې. نو عزیزانو، ستیم ډیره شکریا ادا کوم. خپله وینا پر دې شعر خلاصوم. وای پښتانه که خپل حالات بدلول غواړي، پښتانه که خپل حالات بدلول غواړي، دا زاړه بوتان به ټول نړول غواړي. او انقلاب تشې د خولې خبرې نه دي، سم په سرو وینو کې خپل ځان لمبول غواړي. سمنګران میلمه نور الله خان ترین صاحب د دوی ډیره مننه چې دوی دلته تشریف راوړو. دا شیرپاو یوسی صدر مراد شاه وقار بای او دا هغوی چې څومره ګروپ دی هغوی ته په پروګرام کې راتلم کې هر کلی وایو. اوس چې کوم میلمه ته دعوت ورکوم هغه د سټوډنټ اورګنایزیشن صدر هم دی او سابقه هم دی خپل پروګرام. چونکہ تاسو ته پتہ ده چې زموږ مېلمانه زیات دي اور ټایم کم دی، تقریر نه کوم، صرف بل د ډاو یونیورسيټي او د بقا یونیورسيټي چې کوم ډاکټران راغلي، کوم درانه مېلمانان راغلي، اور افغانستان هم زموږ ډاکټران راغلي دي، هغه ته هر کله وایم او یو څه شعر وایم. شعر دا دی، وای د پښتو فطرت مې دومره اسلامي دی، د پښتو فطرت مې دومره اسلامي دی، که اسلام نه وي نو هم به مسلمان وم. زه د لر او د بر څومره پښتانه وروڼه دي، ټولو ته په دې پروګرام کې هرکلی وایم. چونکې افغانستان زمونږ کور دی، هغه نه دلته ډاکټران راغلي دي، ډاکټر زینت دی، ډاکټر رفیق دی، ډاکټر بلال دی، نور څومره وروڼه دي، ډاکټر دیان دی، هغو ته په پاکستان کې د پښتنو په خاوره کې هرکلی وایم. اور وحید کاکړ صاحب چې کوم د دې پروګرام اورګنایزر دی، هغه شکریا ادا کوم چې په دې کورونا په حالات کې چې په ټولو پروګرامونو باندې پابندي ده، په سینماګانو پابندي ده، په میچونو پابندي ده، په دې کریټیکل وخت کې تا زموږ د پښتانه په دې پیچ باندې راغونډ کړه. او دا خوره چې کومه ده، دا وایي د مالدارانو خوره ده، ډیفنس دی، خو نن زموږ پښتنو دا وښیه ده چې دا د پښتنو خوره ده، د درنو پښتنو خوره ده، د غریبانو خوره ده. زه تقریر نه کوم، زما د خبرو اختتام په دې شعر باندې کوم. وایي چې
نغسيم نعدد يوم ده شرابو نغسيم نعدد يوم ده شرابو زبق دنيا قدرتي مستر جسريدي والسلام يا رب العالمين اخيرا كي چتا سٹول تا اوه انتظار دے لاول تا ہوئی دا پارے او شیر او بیا ہوئی دا ہوڑا ما چتا سٹول وسرڈی رمی نہ کوئی بس میں لاس کی دما او پسڑا ور دے گم تمے خانے کی پمانزا ور دے گم زما او پخپل خدے خپوخ یقین دے زد دنیا خلق تنا ور دے گم چنار چنار زوانا اندر لا زخپل سر تیر شول دمین نور سنگی وطن زورا ورا دینا بعد مونږ وید کا کرتا واس کو چې د سټیج ته راشي او تاسو د خپل مې وینا وکړه ډیره مهرباني تاسو د لاسونو پرتا کې تاسو د لاسونو پرتا کې وید کا کر سا د نور الله صاحب چې کوم مرګري دی هغه نور الله صاحب وای چې هغه ته درخواست ته هغه ته روټ ته راوځي نور الله صاحب سره کم کسان ناغل دی هغه مخامخ روټ ته وځي شیر پاو کا لینا مراد شاہ وقاص پای ته دې پروگرام کې هر کله وایو اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قطول ناول ز شکریا تا کوم پنا منا ما باندې اول خو زمون چې کم ام پی اس اف د بلوچستان اصغر خان ز زمرک خان او زمون خاص ملګری امان الله مسعود صاحب چې موږ سره په دغه کې ډیر مرسته سره کړې ده او زمون ګران ملګری او حاجی لیاقت مسعود صاحب عابد سلیمان خیل صاحب نور ډیر ملګری ناستی خیستا خان حاجی او نور چې کوم ملګری ناستی معذرت غواړم او د نور الله خان ډیره مننه او د ډاکټرانو چې کوم فیسټیوال جوړ کړی د پښتنو هغه ډیره مننه د حاجی سلاب خان ډیره مننه او د تاسو ټول پښتنو ډیره مننه خبرې خو ډیرې وشولې ماشاءالله شو شهران خلق ماشاءالله ټول د پښتو ډک خلق یې وروره زه وروره په عمر ډېر کم یم دا ماشاءالله ټول سینیر خلق ناستی شملاور خلق ناستی زه د دوی په مخ کې هیڅ حیثیت نه لرم ځکه مخ ته یم وروره زه صرف په دا وجه راوتلی یم چې زموږ چې کم پښتانه دي وروره هغه موږ د کلتور ورځو جوړولو ته محتاج وو خو د مخ ته سړی پکارو هغه د پاره ما سره مرسته کړې په ټولو نه زیات آیات مسعود شهدیل مسعود د سورات ګډه طرف نه دا کاخیران چې کوم مشران دي لاندې طرف نه او سردار شاهین او محمود او شهریار مسعود او قاسم کاکړ او زیات تر ډیره مننه چې کوم د زبیر کاکړ او د مرزا او د ادریس کاکړ چې ما سره ډیره مرسته کړې ده او نور راغلی عمران کاکړ دو نور چې کوم ملګری راغلی دي باید نور څه تا نه درته وایم خالی تا درته وایم او دنیا ته هم دا وایم چې مونږ پښتانه پورا من پښتانه یو مونږ پښتانه محب وطن پښتانه یو مونږ نه د چا سره دښمنی کوو او نه مې د چا سره ضد شته مونږ کدا په کراچي کې ژوند کوو خلک به ډېر څه ووایي وایي که غل نه وې د بادشاه نه مه یېرېږه شکر دی الحمدلله اوس پر نه به چا پولیس لاس راکړی او نه به رینجرسو لاس راکړی چې په زړه کې څه داغ وي او چې څه کسوري په سړي کې نو هغه جرمدار وي موږ شکر الحمدلله نه جرمدار یو او موږ ته ډېر عزت راکړی دا غریلې چې راغلی دی په دا مشرانو ښایسته شوه خو د ټولو نه زیاته مننه زه دغه در روان څومره خلک دا څومره چې ولاړ ناست دي د ټولو نه زیاته مننه زه د دې مختنو کوم انور الله ملګری وای وای ګاډي طرف ته راوځي موږ درته ناست یو نور خبرې نه کوم خبرې ډېرې وشولې ټول په دا انتظار ته ناست دي ورور از موږ تاسو ته کلتور چې کم روکس دی ورور او چې کم دا اتن زی دی ورور تاسو ته په کار چې کم پښتانه ناست دي لیک سیر ته شه تاسو دا اتن لپاره پرې دی وای چې موږ پښتانه خپل رښت وکړو بس خالي دا ولېش مننه کوم چې کم ملګری دي تاسو د لیست سیر ته شي خالي د رښت لپاره چې پردا چې کم د موبایلو والا دي دا ټول یو طرف ته شي چې کم مشران دی هغه هم ګوري نو پس کې چې کم سنگر دی هغه هم ویني نو ان شاء الله تاسو مون ټول په پکړا اتل کو خالي دا درته وایم پس ته ټول نه زیاته شکریا نه خپل ملګرو د کراچي چې څومره پښتانه دي د دې ټول مننه کوم او ختمه ور صرف د پښتو د لارې سره کوم زه ورور اواز پر وتل دي خبر لا ولا ګر
نه کیږي خالی یو ناره کوما په مشترکات تور په ټول دا ناره سره کوي ناره پښتو دا پروگرام ماشاءاللہ نن ډیر زبردست طریقے سے روان دے او دې کې وزیر بسیر تو کاکڑا ډیر زیات دی زمون جنو قومون خلک ډیر کم دی غولم پکار دے چې دا راش مول چې دینا به یو رنگ ورکی چې دا وزیر او دا مسجد او دا کاکڑا نو پروگرام دی بلا خبره ده زمون د پختنو دومره بد قسمتی دی چه بھائی چه مونگا دا کلچر آگا پا خبر ہوگڑا وہی چه کلچر دا پا مونگ پروگرام کو خلق مونگ دا ہوئی وہی یار بجلے و دا گیز دا پارا تاسو اتجاج ہو گئے و دا خلق چی دی پختانا خالی استعمالون دا پارا راوالی چه آگا دا کشمیر شوی کا دا انڈیا شوی و کئی دا گیز دی و کئی دا بجلی و دا پختون دا نتلگی چه دا خرس پختون دے دا قوم یو نر پختون دے یو تاریخ لری پا دے افغانستان پاکستان په پوره دنیا کې نور زاد ټول مرګرو نه یو زمون چې کوم مشران دي هغه شکریا ادا کوم وسیم ګل جدون بھائی دے سرپرست خان جدون ایم پی والا زمون زرولی افریدی بھائی دے اختر شاہ افریدی بھائی دے شاہد بھائی دے پی ٹی آئی نا دا هغه شکریا ادا کوم و انشاءاللہ تا کیماڑے درا پتہ تا کیماڑے سے تعلق لرم انشاءاللہ یو خل زبردست آتش بازی با استاد دل دگور ہے او یو خبر در تکوم دا پروگرام دا چمن ارنج کڑے دی اورورا دا نت سیاسی خلق مست دا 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 بکلس ملکری چکم دی دا سپیشلی تنس پرام شریف زمان خیل او شیریار خان او دا وسیم خان اوس موږ د مارکیټ تر کسان د دې په مرسته شوی دی دا پروګرام نه چا راته جوړ کړی دی په دغه څلورو کسان نه تر اوس موږ په خپل آپس کې سره جوړ کړی دی السلام علیکم الله خوشاله لره چې پارکنځ کې پښتانه